السلام علیکم ګرانو کتونکو زه مستا سو قربا حسین شهید سرور دین همیشه موږ سره داسې امپورټنت سبجیکټ سره راځو چې پاکستان اقتصاد سره سیاست سره یا پاکستان سوسایټي سره ډېر زیات مهم تړلې نن موږ پاکستان اقتصاد باره کې خبره کو اگر چې موږ ډېر ځل دا خبره کړیم دا چې پاکستان اقتصاد باره کې لیکن نن دا اقتصاد یو ډېر اهم یو اسپیکټ دی چې موږ ڈسکس کول غواړو هغه دا دی چې سمندر پاکستان اقتصاد کې څه کردار ادا کوي او سمندر دنیا اقتصاد کې څه کردار ادا کوي هغې وجه دا ده چې ټول دنیا چې کره ارض موږ ګورو نو 71% باندې اوبو دی او 71% اوبو نه پس موږ ګورو چې صرف 12% د دنیا آبادۍ د نه فائدې اوچتوي یعنی کې صرف 12% خلک چې دی دې سره ایسوسیټیډ دي دا 71% چې کم اوبو دی یعنی کې سمندر دی دا څومره زیات اهم دی او دې ته موږ څه وینا کوو اقتصاد جبه کې نن موږ دې ته دې باندې توجه کوو او دې باندې رڼا اچوو ګرانو کتونکو بلو اکانومي هر هغه شی چې کم سمندر سره سمندري اقتصاد سره تړلی هغې ته موږ بلو اکانومي وایو هغه کې شپ بلډنګ دی شپ بریکنګ دی هغه کې چې کم منرلز دی دا چې کم مایان نیول چې څومره دا ٹریڈ دی کنٹینرز یو ځای نه بل ځای ته غټ غټ شپس ٹیک دی دا پیٹرول مختلف قسمه چې کم آئلز دی دا ٹرانسپورٹیشن چې دی دا څنګه کیږي دا ټول سیزونه او بیا سمندر کې دننه چې کم ریسورسز دی هغه اغستل یا هغه ایکسپلویټ کول دا ټول بلو اکانومی ډیفینیشن کې راځي بلو اکانومی یو ډیر نوی آئیډیا ده او دا نوی آئیډیا ځکه ده چې اوس پورې هر چا کوشش کول چې سمندر نه پورا فائدہ اوچت کی او زیات نه زیات موږ څه فائدې اوچت کول اوچتولې زیات فش مایان نیول کرابز یا موږ وایو پرانز خوراک دپاره مختلف قسمه چې کم پروډکټس دي هغه موږ سمندر نه چې دی اخلو اوبو یو ډیر غټ ریسورس دی بیا چې دی ګرځېدل او یو انټرنیشنل ٹریڈ چې دی هغه کې چې دی یو ډیر اهم د دې کردار و اوس ریسنٹلی دا موږ ته معلومات وشو چې دا خو ډېر نم زیات د دې پکار دی چې دنه فائدہ اوچت کړی شي ما تاسو ته شروع کې چې څنګه وویل صرف پاکستان 12% د دنیا 12% آبادۍ چې دی دنه فائدہ اوچتوي او پاکستان کې خو نورم کم ده خیر پاکستان طرف ته اوسه تفصیل سره راځم دا سات 80% چې کم دنیا کې ریسورسز اغستی شو موږ هغه سمندر نه کې دی شي موږ سمندر نه څومره فائدہ اخلو دو ټول دنیا چې کم ریسورسز دی ټول دنیا چې کم ایکسپلویټیشن دی دا سمندری چې کم حیات دی یا سمندری چې کم ریسورسز دی هغې نه وایي چې د دې موږ اوسه پورې 1.5 ٹریلین ڈالر موږ د دې فائدہ اوچتو 2030 پورې دا وینا کیږي چې سمندر موږ ته دومره امپورټنٹ بشي چې موږ دینا 3-4 ٹریلین ڈالر فائدہ به اوچتو او دا ڈبل نام زیات دی ډیر زیات دی بلکې لیکن سوال دا دی چې اوس پورې دومره اهم موږ سره سمندر شته هغې غاړه 990 کیلومیټر اوږد چې دی موږ سره کوسٹل لائن دی پاکستان سره لیکن موږ اوس پورې د دې دومره فائدہ نه دی اوچت کړی تاسو وکتل چې دا گوادر چې کم کانسیپٹ دی گوادر چې کم فائدې دي دا هم ډېر ریسنٹلی موږ ته پته ولګېدی چې موږ دینم فائدہ اوچتولی شو نو آیا دا سیزونه ولې دا اوسه پورې پاتې شو موږ دې طرف ته چې دی لږ نور مزو او دې طرف ته دې باندې خبرې کړې کوو ما چې څنګه تاسو ته ویل چې دا پیټرولیم پروډکټس دي یا پیټرولیم او دا آئل ٹرانسپورٹیشن کروڈ آئل ٹرانسپورٹیشن دا وینا کیږي چې 34% دا کروڈ آئل سمندر نه انسان اخلی سمندر نه وباسي نو آف کورس دا چې زموږ چې کم څومره ضروریات دي دا خو خپل ځای لیکن سمندر نه دومره زیات والیوم کې چې دی تیل ذخایر ڈسکور کول او بیا هغې استعمالول ځان کې چې دی یو ډیر غټ یو اچیومنٹ دی او دا وینا کیږي چې اینولی دنیا کې چې کم گلوبل ٹریڈ دی هغې 24 ٹریلین ڈالرز ٹریڈ چې دی دا سمندر
ذریعہ سرا چے دے دنیا کے یو ملک بل ملک سرا چے دے تاون کئی نو داکی گئی نو 24 trillion dollars خو ڈیر غٹ اماؤنٹ دے چے کم منگورو چے سمندر آخ کے دمرا اہم کردار ادا کئی نو گرانو کتن کو دا ٹول سیزنو او سا پورے مونگ داوی چے دا ہر ملک اقتصاد کے دی یا گلوبل اقتصاد کے دا شامل دی اس مونگو کتے چے نا دا خو زان کے یو ڈیر غٹ سبجیکٹ دے دا خو دیتا چے دے مونگ یو بل سبجیکٹ او یو پورا نمبر کولی چو او مونگ دیتا چے سنگا آغا سمندری رنگ چے دے آنے بلوی نو نیلا رنگی نو آغا شان چے دے مونگ دیتا دا اقتصاد نو مونگور کڑا دا وینا کی گی اوس دا بلو اکانومی چے مونگ پاکستان بلو اکانومی ڈسکس کو نو ما چے سنگا ویل تازتا 990 kilometers اگد پاکستان کوسٹ لائن دے دا کوسٹ لائن دو حصوں کے تقسیم دی یو مکران کوسٹ لائن چکم ٹولو نگر دے اگر دے 720 kilometers او بل سندھ کوسٹ لائن دے او سندھ چکم کوسٹ لائن دے اگر 270 kilometers دے نو دمرا اگت زمونگ سرے چے دے کوسٹ لائن دے او مونگ او سا پورے دی ٹول علاقہ چے دے اگین فائدہ دیر زیاد کم حاصل اکڑا اگی طرف تا ززم لیکن سوال دادی کہ دنیا کی چی سمرم او سب پورے ترقی کی گی او چکم غٹ غٹ خارون تاستا دا ڈیولپڈ خارون تاستا کاری او دا سے خار اخکاری چی اگر دیر زیاد ترقی کرے دا نو تاسو گوری اگر ٹول کوسٹ لائن باندے دی یعنی ساحلی علاقوں باندے دی نو اگی کے تاسو یو ملک یو خارنا تاسو بے شمار خارون تاسو دا سے یاد کے نو ٹول چی دی کوسٹ لائنز باندے مونگ چی اگر گورو نو پاکستان چی کم دمرا اگد کوسٹ لائنم دا 990 kilometers لیکن زمونگ چی کم بہترین یو غٹ خار اگر دے کوسٹ لائن بانے نو اگر صرف اور صرف کراچے دے نو کراچے پاکستان اقتصاد تقریباً 80% چی دے امپورٹ ایکسپورٹ التنہ کی گی مونگ او سب پورے دا سے سا کراچے شانتے بل ڈیولپڈ خار آباد نکڑا کوسٹ لائن باندے تاکہ چی سمرہ کراچے باندے پریشر دے اغا لگ ڈیوائیڈ سی یا اغا سنسا شیئر شی ریسنٹلی ما چی کلا دا نیوی آفیسر سرا خبرہ ہو کو اور ما دا ویناو کو چی دا کراچے باندے دمرہ پریشر دے نو مونگ دنیا ٹرینڈ ولے ناخلو مونگ ولے دا سے نکو چی دا یو بگ سٹی چی دے کوسٹ لائن باندې آباد کو نو بیا غی دا وینا او کو چې مونږ یو سنت بلوچستان طرف ته یو خار دی هغه ته اورماړه وای وای چې دا مونږ اورماړه چې دی کراچی په ماډل باندې چې دی آبادول غواړو او غواړو چې دا کراچی باندې چې سمره پریشر دی هغه سنسه هغه سره شیر شي یو خدا خبره او بل دا چې تاسو پته ده چې دا گوادر پورٹ چې دی دا بذات خود ډیر زبردست یو پروجیکټ دی او اگر دا کمپلیٹ کی گی ڈیولپ کی گی او دلتنے چے دے انٹرنیشنل ٹریڈ کی گی نو لازمی خبر دا کراچے نہ چے دے دیر زیاد آگے پریشر چے دے گوادر بوالی او آغا سنسبا دی سر شیر ہو کی او دی سر سر اگر مونگتا دا دری غٹ کوسٹل ایریاز مونگ آباد کو خارون و شانتی آباد کو نو صرف نہ صرف دا چے دا دری خارون چے دی دا کراچے شانتے یا باقی چے کم ڈیولپ لاس اینجلس یو سٹی دا تاسو ته پتہ ده امریکی کې نو هغه شانتی نه صرف آباد سی بلکې دا بین الاقوامی اقتصاد او بلو اکانومی کې د دوانه چې کم ایڈیشنل سٹی سے کم ما یاد کړي دا ډیر اهم کردار به ادا کوي او بیا دا یو پلانډ خارونه بای دا داسې بنی چې بس آباد شو او بیا غنه پس مونږ به سوچ کوو چې دا ټیک څنګه وو چې څنګه مونږ نارملی ګورو تاسو ګوري اسلام آباد چې دی دا یو پلانډ سٹی دی او تاسو ګوري چې الته هر سیز ډیر بهترین طریقے سره دی تارونه ډیر زیات الته جوړندنی انډرګراوند تارونه تاسو ګوري الته ماحول ډیر بهتریني هر سیز روډونه چې کم طریقے سره جوړ شوی دی الټرنیټ روډونه ملته داسې دي نو دغه شان چې دی اورمړه او گوادر چې دی هغه باره کې مونږ دغه شان سوچ کو چې دی هغه چې دی کراچی شانته ایل پلانډ بنی بلکہ اگر نہ دیر زیاد بہتر کنڈیشن کے بھی اور وجہ دا دے چے اگر یو کانسیپٹ یو آئیڈیا پہ حساب چے دے کنسیو شیوی دی او دا چے دے دلتا با آباد کی گی خیال دا دے چے دا دو خارون چے دے پاکستان بلو اقتصاد کے دیر اہم کردار با دا کئی کرانو کتون کو پاکستان دی بلو اکانومی کے دیر زیاد رستو پاتے دے اگرچہ پاکستان سره پورا اغا انفراسٹرکچر موجود دے جدے چې اغه نه اغا زیات نه زیات فائدہ اوچت کی سسٹیٹسٹیکل ڈیٹا دا کم ما تاسو دا پار روڑی دا
هغه دا چې پاکستان کوسٹل لائن چې کم دے هغه پاکستان چې کم ٹیریٹوریل بیلٹ دے هغه 12 کلومیٹر دے 12 نوٹیکل مائل تقریبا سمندر کے دن نہ چې دے پاکستان هغه خپل حصہ برخدا او بالکل هغه پاکستان ساورن ٹیریٹری شانتے دے دا ټول بو چې دے پاکستان دا پاره دے هغه سره سره یو بل ٹرمینالوجی دے ایکسکلوسیو اکنامک زون یو دا سے اکنامک زون چې هغه صرف پاکستان د پاره دی پاکستان هغه کې چې دی څومره اقتصاد دی هغه ټول چې دی پاکستان هغې نه ګټلی شي هغې نه فائدہ اچتولی شي او د دې چې کم علاقہ ده هغه 240,000 اسکوئر کلومیٹر دے ایکسکلوسیو اکنامک زون ای ای زی دی وی 240,000 اسکوئر کلومیٹر ایریا دا چې کم پاکستان ته ملاو شوی دے او دا بالکل انٹیپ دے یعنی دی کے ہائیڈرو کاربنز منرلز فیم میان میرینز ہر سیس چی دے دی کے موجود دے مونگ او سپورے زمون سر دومره ریسورسز نشتا چی دا مونگ زبردست طریقے سے سر زان دا پارا چی دے دنا فائدہ اوچت کو او تاستو پتا دا چی مونگ چی کم او سپورے پاکستان نیشنل کارگو دے اگر صرف کراچے طرف تک کیگی او کراچے کے اراؤنڈ 1700 کارگو شپ سے دے پاکستان تا باقاعدگی سرا ہر کال چے دے اگر وزٹ کی 1700 چے کم کارگو شپس دی اگر پاکستان تا کراچے ترازی او با پورٹ قاسم چے دے اگر اگر حصہ 40% دے یعنی دا نیشنل کارگو چے دے پورٹ قاسم تقریباً او بیا دی کے 1500 کارگو شپ سے دی اگر اینولی پورٹ قاسم تا وزٹ کی نو تاسو اندازہ کولے شے چے پاکستان چے کم بلو اقتصاد دے اگر کے برخہ خو ڈیر بہترین دے لیکن اگر نا فائدہ اچتول اوسا پورے پاتے دے اگر شان نہ دے چے سمرا پکاروا گرانو کتن کو دنیا کے چی کم 142 دا سے ملکونا دی چی اگا کوسٹل لائنز باندے پاتی دی پرات دی دی کے 142 کے پاکستان 74th نمبر دے یعنی 74 نمبر پاکستان دی رینک کے راضی چی پاکستان دی کوسٹل لائن چی دے اگی کے موجود دی پاکستان کے چی کم مین گروپس دی دا یو دا سے علاقائی چی التا دیر زیاد گن شیبی ایریاز او التا یو خاص قسم بوٹی او دی کے چی دی دیر زیاد ریسورسز دی او دا ماحول صفا کولو کے دیر اہم کردار ادا کئی مین گروپس تاسو اس گورینو سعودی عربیا کے یو گرین اے آئی انیشیٹو شروع دے او اخ کی اغی چ دی بلینز اف مینگروو آئیلینڈز دی مینگروو لینڈز اغه ڈیولپ کڑی دی اغه وجہ داد چ اغه کوسٹل ایریام ډیر زیات گندا شوی دا نو اغه دا سوچ کی چ دا مینگروو مونگ اول گو دلتا نو دا چ دی کوسٹل ایریا پخپل بس صفاشی یعنی کہ التا چ کم سی لائف دی اغه به بهتر شی او دلتا چ دی ډیر زبردست پرونز او دا سیزن چ دی التا ملاوی کی او پاکستان دی مین گروپس نے تقریباً 20 ملین ڈالر چکم کم پروڈکٹس دی آغا دی زینا خلی دا پاکستان کمائی دا نو دا پاکستان دا پارا چے دے دنیا کے اشپگم غٹ چے کم مین گروپس دی آ پاکستان کے موجود دی او پاکستان اغین چے دے 20 ملین ڈالر سے دے آغا پروڈکٹس فائدے اوچھتا ہی دا دیر کم دیتا سکری 6 چے دے مین گروپ سے دی تقریباً پاکستان سر 6 دنیا کے غٹ ریسورسز دی او اغین 20 ملین یوزر بیا ہمیں 20 ملین نٹ بلین ملین ڈالرز پاکستان اغین چی دی فائدہ اچھتا ہی چی کم دیر زیاد کم دے نو دی لحاظ سر منگورو نو پاکستان چی کم پورٹس اینڈ شپنگ منسٹری دے اغی تلا دیر زیاد کار کا ول دی چی اغا بلو اکانومی نا فائدہ اچت گئی گرانو کتون کو مان لگ سات ماہ کے تاس طریقے پاکستان تا کارگو شپس رازی دا کارگو شپس مائے چے کراچے کے تقریباً 1700 شپس رازی او پورٹ قاسم مانے چے دے تقریباً 1500 دا کارگو شپس رازی دا شپس کلا پاکستان تا رازی نو دا پاکستان دا پارم پروڈکٹس روڑی کنٹینرز روڑی دی شپس تا مونگ پاکستان چے دے اغا دا دے کرایا ورکی یعنی فریٹ چارجز دا فریٹ چارجز تقریباً 5 بلین ڈالرز یس آئی مین اٹ یعنی کہ 5 ارب ڈالر چے دے پاکستان دا دے صرف کرایہ ورکئی تاسو اندازہ کولے شے چے دومرا یعنی پاکستان یو طرف تا دومرا غریب ملک دے مونگ تا ڈالر چے دے سمرا گران دے اقتصاد پاکستان سمرا کمزور دا او بل طرف تا مونگ صرف یو پروڈکٹ دا پارا کرائے دا پارا چے دے اگر 5 ارب ڈالر ورکو نو دا خو ڈیر زیاد دے نو تاسو اندازہ کولی شئ چې موږ ته دی بلو اکانومی نه فائدہ اچتولو څومره زیات ضرورت دی.
د د پاره شپ بلډینګ کې دی شي مونږ ته چې دی خپل اگر شپ زمونږی هغه زمونږ په ضرورت والا چې کوم پروډکټس باقی ملکونو نه اگر روړل دي نو زمونږ خپل شپس روړي نو دا پانچ ارب ډالر اینولی چې کوم مونږ کرایه باندې فریټ چارجز په تور لګو دا زمونږ ته پاره چې دی بچت بشي ګرانو کتونکو چې څومره مونږ بلو اکانومي ډسکس کوو څومره زیات مونږ ته اندازه کیږي چې دا سمندر چې مونږ ته ملاو ده مونږ دینا هغه فائدې نه دي اوچت کړي چې کم پکار دی او کم چې دی دنیا دینا فائدې اوچتوي پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن دا یو ډېر غټ باډی ده پاکستان کې چې کم 1963 کې 63 کې دا جوړ شوی و دا وینا کیږي چې 70 دہائی کې دی سرا تقریباً 50 جہازونه وو دی سرا 50 بحری جہاز وو او 50 شپس دا یو ډېر زبردست یو اچیومنٹ دی او پکار دا چې 1970s نه بس 80s اینڈ 90s کې خدا نور هم زیات پکار دی بدقسمتی تا دی چې دا سا چې زه تاسو سره خبره کوم پاکستان سره صرف اور صرف 11 شپس پاتې شوی دی نو 11 شپس یو طرف تا یعنی کہ مونگ باقاعدہ مونگ تا سا اندازہ کی گئی چھ بھائی 1970s پورے خو مونگ دی بلو اکانومی کے زمونگ دیر زیادہ غٹا برخا وا 50 شپس چھ دی کنا دا خو دیر غٹ شے دے لیکن اگا وقت سرا سرا چھ دی کمی دل شروع شوا اور دومرا کم شو تا سو گوری چھ نن مونگ سرا صرف اور صرف 11 شپس دی سرا اندازہ کولی شی چھ 11 شپس دی نو لازمی خبر دا بیا خو مونگ 5 ارب ڈالر فریٹ چارجز خو باور کو او دا 5 ارب ڈالر فریٹ چارجز ورکول تا یو ډیر غټه یاشی دا مطلب دا دی چې دوانو طرف نه غرو غری 5 ارب ڈالر فریٹ کرایې په تور ورکول او ورسره صرف 11 شپس ساتل د دې مطلب دا دی چې مونږ ته شپینګ انډستری کې بهرال انویسټمنټ کول پکار دی پرایویټ سیکٹر او ګورنمنت طرف نه دوانو طرف نه د دې توجه ضرورت ده چې څومره زیات دې طرف ته توجه کیږي دومره زیات بدلته انویسټمنټ زموږ شپس په زیاتیږي چې څومره زیات شپس زیات چې څومره زیات شپس سي دومره زیات دې زموږ پروډکټس په خپل شپس وروړي او دا کرایه چې موږ ورکو هر کال 5 ارب ډالر دا به کم شي دا پاکستان نیشنل شپینګ کارپوریشن دومره غټ یو اداره ده تاسو اندازه وکړي چې صرف 7% دا چې کم امپورټ اینڈ ایکسپورٹ مونږ کوو دا هغه ذمہ وار دی صرف 7% باقی ټول چې څومره خرچه زمونږ دا هغه فورن شپس په ذریعه مونږ ته کیږي لازمی خبره ده 7% چې دی هغه خو 5 ارب ڈالرو ډیر زیات کم پیسې دي چې کم پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن هغه خیال ساتي عمدی سره سره ګرانو کتونکو مونږ ته دام قتل پکار دی چې پاکستان کې گڈانی چې کوم فیسیلیٹی دا الته شپ بریکنگ یو ډیر غټ یو سیټ اپ جوړ شوی و او یو زمانہ کې دلته چې دی یو یعنی کې ډیر کم وخت کې چې دی ډیر زیات شپ بریکنگ کې دا دنیا کې چې کوم سمرم شپس ګرځي استعمالیږي چې کله استعمال شي ختم شي نو هغه بیا بریکنگ شپ بریکنگ چې دی بذات خود یو ډیر غټ انډستری دا چې دی ډیر زیات گڈانی چې دی کراچۍ کې تاسو ته پته ده یو ډیر غټ سیټ اپ دی هغه الته استعمالې دی او دا خیال کیږي چې اگر دی باندې نورم انویسټمنٹ وشي نو دی زینا حکومت پاکستان 3 ارب ڈالر کمائی کولی شي اگرچہ دا سات چی کم زمونگ انکم دے دلتنا اگر صرف 100 million dollars دے مونگ 3 ارب ڈالر دلتنا کمائی کولی شو یو سلبیا دا اگر سیکٹر دے چی کم کے دا سرکار یو خاص توجہ پکار دے شپ بریکنگ یو ډیر غټ انڈسٹری دا اگر دی طرف ته توجہ وشی نو مونگ ډیر زبردست یو خرچہ چے دے زان لم بدلو بچ کولی شو او بلکہ کمائی ہم کولی شو باقی ملکونو نا چی سوک شپ بریکنگ دا پارا اخبل شپ زلتا لگی کرانو کتو ان کو سی فوڈ چکم کے چکم سمرا مونگ دا سے پروڈکٹس خرو چکم مونگ سی نا سمندر نا مونگا خستے شو دی کے پاکستان دیر زیات یو بہترین کنٹریبیوٹر پاتے شوے دے دا وینا کی گی چھے پاکستان 1 ارب ڈالر سی فوڈ چھے کم پروڈکٹس تھی اگی بانے چھے دے تجارت کئی 1 ارب ڈالر او دا تقریباً پاکستان جی ڈی پی 1.8% جوڑی گی جی ڈی پی کے کنٹریبیوشن چھے دے دا سی فوڈ اگا 1.8% جوڑی گی پاکستان کے تقریباً 6 لاکھ ٹن میان نیول کی گی ہر کال
لیکن مسئلہ دادا چې مونږ هغه ایکسپورٹ نشو کولای هغه ستادات کې او هغه اماؤنٹ کې چې څومره مونږ کولای شو دا چې کوم مونږ ایکسپورٹ کوو هغه اماؤنٹ 451 ملین ڈالرز دے دا تقریباً دمرا کم دے چے دینا دری گنا زیات مونگ کار کولی شو دی باندے یعنی کہ 2 ارب ڈالر مونگ ایکسپورٹ کولی شو لیکن بدقسمتی دادا چے مونگ مایان چے نیسو او اغا مای اماؤنٹ آستا ہوئل ٹوٹل اغا 6 لاکھ ٹن چے کم دے دا مونگ فش دا مایان نیسو لیکن اغا ایکسپورٹ کول چے دے مونگ دا پارا سہولت اغی دمرا زیاد نشتا مونگ اغی دیر کم اماؤنٹ چے دے ایکسپورٹ کو او اغی ما تاستو 451 ملین ڈالرز نو دیزی نا تاسو اندازہ کولی شے چے مونگ دیزی کم 1 بلین ڈالر یعنی کہ 1 ارب ڈالر مونگ گٹو حالانکہ دا 2.5 ارب ڈالر چے دے مونگ دینا گٹیشو اگر دا چکم میان مونگ نیسو دا پراپر طریقے سرا ایکسپورٹ کو باقی ملکوں تا چے سوک دا غواڑی دی سر سرا جو مرین ٹورزم ہم ڈیر اہم دے اگی وجہ دادا گوری دنیا کے چکم علاقے دی بعض زیاد ملکوں نے چے دی چکم امیر دی اگی چکم کوسٹل ایریا دی اگر ڈیر یخ دے نو اگی چکم گرم کوسٹل ایریاز دی دا اگی دا پارا ڈیر زیاد اہم حیثیت لری اگی جون کے نو اگی غواڑی چے داسی علاقوں تراشی نو پاکستان کے چکم مرین ٹورزم دے دام یو ڈیر زیاد اہمیت لری اگر مونگ چتا دی طرف تا توجہ ورکو اور ٹورزم دی طرف تا فوکس کو نو دنم ڈیر زیات پاکستان چے دے پیسی گٹی شی یو تخمینے حساب سرا 0.3% چے دے پاکستان جی ڈی پی کے کانٹریبیوشن کے دی شی میرین ٹورزم نا دا چکم سمندری چکم ٹورزم دے اغنا گران کتون کو دا بلو اکانومی دا پاکستان 100 ارب ڈالر اکانومی دا دے دومرا پوٹینشیل دے دی کہ 100 ارب ڈالر تا مونگ دا پارا گٹی شی اگر مونگ دا پراپرلی یوٹیلائز کو نو دینا تقریباً 1 ملین نوکریاں نے دی کے پیدا کی گی لیکن سوال دا دی چے مونگ اوس نن چے زتا سو سر خبر کوم دا سے اقتصاد چے کم 100 ارب ڈالر مونگ تا گٹی شی مونگ دا ساتھ صرف اور صرف اغینا نم ارب ڈالر یعنی کہ تقریباً 450 ملین ڈالر گٹو چرتا 100 ارب اور چرتا 450 صرف ملین ڈالرز نو تاسو اندازہ کولی شی چے مونگ دا دا ساتھ دا بلو اکانومی چے کم امپورٹنس سے دے اگا سمرا زیاد ضرورت دے چے مونگ دا سوچ او کو دی باندے دی باندے خرچہ او کو دی باندے دا دی اہمیت ہائی لائٹ کو ٹول دنیا دا پارا نا ٹول دنیا کے بیا سوک سوک رازی گوری سرکار پبلک ایز ویل ایز پرائیویٹ سیکٹر لکا پبلک تم پتہ نشتا سرکار تم دمرا اندازہ نشتا چے دی کہ سمرا زیاد اگا گٹے شی اور پرائیویٹ سیکٹر چے دے اگی تم پتہ نشتا مو زمون زیاد فوکس چے دے اگا لینڈ طرف تا دا زمون فوکس چے دے سمندر طرف تا نہ دا پاکستان 13 کال چے دے سن 2020 اگا پورا کال بلو اکانومی تا مختص کڑا لیکن اگی کم سا خاص خاطر خا جواب رانلا گرانو کتون کو دا وقت ضرورت دے چے پاکستان عوام او حکومت بلو اکانومی تا خاص توجہ ورکی تاکہ اغینا چے سمرم اقتصادی فائدی کے دیشی عوام دا پارا سرکار دا پارا او ہر چا دا پارا اغا زیات نہ زیات اغستیشی دنیا دا ساتھ بلو اکانومی طرف تا گوری منترم تا پکار دے چے دمرا گھٹ کوسٹل ایریا 990 کلومیٹر دا دینا پورا پورا فائدہ والو گرانو کتون کو نیکسٹ ایپیسوڈ کے انشاءاللہ یو بل سبجیکٹ سرا براعظم ترغیب پورے پل قربا حسین شہید سوروردی لے اجازت راکے دا اللہ پامان